سپرلی ماحول دی او نری نری باران دی او ټالونه دي زنګېږي بڼ تار ماشوم روان دی د کلي دې ساده ماحول ته هر سړی حیران دی او نن ورځ د خوشحالۍ ده نن زما زړه ډېر روښان دی د خوړ پجۍ له پاسه د شاه محمد خان ښکلې حجره ده ورځ د اختر دویمه ده او نن مشاعره ده خپل په دې لپاسه د شاه محمد خان ښکلې حجره ده ورځ د اختر دویمه ده او نن مشاعره ده ګلنځي صاحب دویم نظم ته د نظم دویمه ستنده ده چې اختر دی او راغلي ښه بازوقه شاعران دي اختر دی او راغلي ښه بازوقه شاعران دي رڼا کې شغلو کې ټول ستوري د اسمان دي ګامونه د وحدت یې پورته کړي په میدان دي تاریخ په ژبه لولي د حق لارې ته روان دي د شعر فلسفې ته دنیا خلک حیران دي بس دا هم د ادب د قافلې روح روان دي خپل فکر دې د قام سره شریک کړو دولت خیله خوره دې کړه په ځمکه د پښتو د ادب زیله نظم آخري ستنځه ده چې سینه دې ډېره لویه په رښتیا باندې دریاب وي د شعر فلسفې په لوی دریاب باندې غرقاب وي طاقت دې د وزرو شته په مثل د عقاب خدمت شته دا ځکه د پښتو ځلنده غاوي د قام او د یار دوست په غم کې هر وخت بیدار وي قرآن لري ملګری د منبر او د محراب د مینې سمندر دې په سینه کې په غورځنګ دی خوشبو کوي دریاب ستا مثال خو د لون دی ملګرو یو ډان مننه نشي مډک جام راوړوا سترګې راته بیا په احترام راوړوا ساقي نن بې نشي مډک جام راوړوا سترګې راته بیا په احترام راوړوا نن پرېږدی چې محفل کې راته ټول ګوته په خوله شي نن پرېږدی چې محفل کې راته ټول ګوته په خوله شي د سترګو اشارې زما په نام راوړوا سترګې راته بیا په احترام راوړوا ساقي نن بې نشي مډک جام راوړوا سترګې راته بیا په احترام راوړوا زما د زړه دپاره رقیبان لمبه لمبه کړه زما د زړه دپاره رقیبان لمبه لمبه کړه محبوبې ښکلی مخ راته په پام راوړوا مړې سترګې راته بیا په احترام راوړوا په سپینه لپټه دې داغلې دی نشمه ګلې په سپینه لپټه دې داغلې دی نشمه ګلې الزام د محبت په ما بدنام راوړوا سترګې راته بیا په احترام راوړوا ساقي نن بې نشي مډک جام راوړوا مړې سترګې راته بیا په احترام راوړوا زه وچې شونډې ناز یم د ګهار ګرمۍ وهلې زه وچې شونډې ناز یم د هار ګرمۍ وهلې شربت د خپلو شونډو نن تمام راوړوا سترګې راته بیا په احترام راوړوا په خپلو تنکو شونډو په نرۍ ژبه ګویا شه په خپلو تنکو شونډو په نرۍ ژبه ګویا شه دیوان د سمندر نه یو کلام راوړوا سترګې راته بیا په احترام راوړوا ساقي نن بې نشي مډک جام راوړوا نن سترګې خماري زما په نام راوړوا